ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. د تفسیر او د ترجمې په درسونو کې موږ په سورة الانفال کې وو. په سورة الانفال کې 15 نمبر آیت ته رسیدلی وو، او نن به د الله په توفیق سره د 16 نمبر آیت نه شروع کوو. په دې آخرني آیتونو کې څنګه چې تاسو ته دا خبره به یادی چې د مشرکانو دشمنی د حق سره، او د حق او د باطل په منځ کې به یو لوی مقابله شي، و چې هغې ته څه ویله کېږي، هغه جنگ ته او هغه غزا ته، غزوه بدر. د بدر د غزا تذکره په تیر شویو آیتونو کې شوې وه، خو د آخرني آیتونه چې دي یو څو چې موږ تیر شوي درس کې ویلو، په دې کې د مشرکانو هغه ضد او عناد بیان شوی دی. یو ده چې کله د الله آیتونه به یې واورېدو، نو دا به یې ویوي اساطیر الاولین، دا د پخانو کیسې دي، او دا به یې وي ویا الله که چېرته دا قرآن حق وي نو څه وکړه، په موږ باندې د کاڼو باران راوره او د اسمان نه یا دردناک عذاب راکړه. الله وی عذاب به ما ورکړی وی، خو د دوو وجو د لاسه مې ورنه کړو. یو دا چې پیغمبر پکې دی، او دویم دا چې په دوی کې داسې خلک دي چې هغوی بخانې غواړي، لکه مؤمنان په مکه کې اوسېدو صحابه کرام. ها دا خبره ده الله وی، لکه د 34 نمبر آیت کې چې دا نه چې دوی د عذاب حقدار نه وو، دوی ښه حقدار دي د عذاب. وجه د هغې دا ده چې دوی خلک منع کوي د مسجد حرام نه، او داسې د مسجد حرام اختیارمند خو نه دي. اختیارمند د مسجد حرام هغه الله پرهیزګارو خلکو له ورکړی دی. مؤمنان د دې حقدار دي چې هغوی دي هلته، او دوی ته مؤمنان منع کوي. بله پکې دا خبره ده چې د دوی د مونځ چې دوی د بیت الله په خوا کې کوي، دا مسجد دوی یو ګپ لګوي. وما كان صلاتهم عند البيت الا مكاء وتصلي شبيلي به والا سنه به بلقوا. دا دوی حال دي. فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. الله وتوجه بس وسكي عذاب بوجه لدي چه تاسو كفر كو. الله والعذاب په دنیا کې مور کړی دی، او په آخرت کې بوله مور کړی. دنیا کې عذاب سو غزوه بدر کې د مسلمانانو په لاس دوی شکست او ذلت، او په نورو ځایونو کې په نورو موقعو کې، او داسې په الله لوږه راوستې ده، نورې داسې سختې پرې راوستې. نو عذاب او ذلت دنیا کې هم د دوی په برخه شو، او آخرت کې هم دي. اوس د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی د دوی یو بل کردار بیانوي. هغه دا دی چې دې کافرانو مشرکانو به دا خپل مالونه لګول د دې دپاره چې خلک منع کړي د الله د لارې نه. همدقه مالونه الله وی دقه مالونه د دوی چې لګی، دا به د دوی دپاره د قیامت په ورځ د افسوس او د حسرت او د عذاب سبب وګرځي. نو مال ته مو ولګېدو الټه نقصان ورته م ورسېدو، او د الله د لارې نه که په دې څوک بندېدی چې ته مال ولګو د الله د لارې نه خلک منع کړه، نو دا خو کافران سدانی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وخت کې دا کوشش کړی دی او مال یې لګولی. وسوم یهود و نصارا، او چې څومره کفر او کافران دي، دا ټول وسوم ښه مال لګوي، ښه کوشش کوي چې د اسلام په څه طریقه کمزوری کړي او د مسلمانان ختم کړي. لکه په دې کې دی پخاوی ختم کړی وای اسلام، خو لکه څنګه چې الله په قرآن کې وایي چې ویأبى الله الا ان یتم نوره، دو خدا کوشش کوي چې د الله د دین د رڼا ختمه کړي، خو الله هم په ځان دا لازمه کړې ده چې هغه به د خپل دین د رڼا د دنیا ګوټ ګوټ ته رسوي.
او دا به پورا کوي. والله متم نوره بل ذکر الله وي او الله پورا کون کې دې رڼا لره. ولو کری هل کافرون اگر کده کافرانو دا خبره بدی شي کده وي خوخه ده او کده وي ناخوخه ده اسلام بغالبی والله غالب على امره او الله چې کوم خبرو کې باغی بیا ضرور دی الله کوي او ليحق الحق ويبطل الباطل لکه سنچ مخ کې ایتونه تیر شو الله به حق رخ کار کی خلق ته باطل بم رخ کار کی چې باطل دی. نو د هغه وخت نه والا د اوسه پورې د کافرانو د کوشش دی او مالونه لګی دی دین د کمزوري کولو لپاره او د مسلمانانو د کمزوري کولو لپاره. که چرته کامیاب شي مسلمانانو په خرابولو کې نو هغه نسبی خبره ده، یعنی څه خلک به خراب کی بازلقو کې به کامیاب شي خو دې شي نشي کېدی چې دین دې د دنیا نه ختم کی یا دې مسلمانان ختم کی. دا به د قیامت پورې دا دین آخری وخت پورې لکه اوس یو سړی وایي چې قیامت په نښو کې دا راځي چې آخري وخت کې به یعنی ښه سړی دی چې صرف ورته د الله نوم یادي الله الله کوي. نو دا هم دینداري ده الله الله کول، یعنی هغه وخت مناسب دغه سړی یعنی دین ورته یاد دی ځکه الله الله کوي. نو د قیامت پورې دا دین پاتې دی او د قیامت پورې هم دا دین عزتمند دی او دا مؤمنان عزتمند دي. او ما لږ څه مخکې تاسو ته وویل چې ته دښمن کامیاب شوی هم دی زموږ نو هغه نسبتا کامیاب شوی وي، په بعضو خلکو به کامیاب شوی، په بعضو علاقو کې به کامیاب شوی، په بعضو طریقو کې به کامیاب شوی. خو داسې نشي کېدی چې دښمن دی د الله په دین باندې غالبه شي او هغه دې ختم کړي ځکه چې دین د الله دی او الله زورور ذات دی. نو دین د هغه هم زورور دی او غالب دی په هر وخت کې. دی آیت کې الله سبحانه وتعالی وایي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا يقينا كسان چی كفر کرده ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله خرج کئی مالون اخپل دا پار دا دی چی خلق من کی دلاری دا لانا. یہ روایت کی رزی چی کل دا بدر دا میدان نا مشرکین و تختی دلو زلیل شو و خوار شو و مشرانی بکی مرداران شو نو کل چی دیو اپس مکی تا ورسی دلو والتا دا ابو سفیان قافلم را گلیو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قافلی دا درولو دا پارا واتے و قافلی سر مخامق نشو او دا اگڈلی سر مخامق شو جی جنگ واس روکو. نو کل چی دا قافلی مکی تا ورسی دا نو مشرکانو پا دی خبر باندی اتفاقو کو چی سوک با دا دی قافلی نا سشی نرالی کم مال چی گٹلی شوی دا سچی دی اگر طول با پراتی زمانگ مشران و جلی شوی دی زمانگا ماشومانان یتیمانان شوی دی زمانگا زنانه بورا شوی دی او دیسی لیگیو او پا منگ سختی راگ دی دا طول مال با پروتی دیو بل جنگ پوری چی کل بلزی که منگ مخامخ شو دی مسلمانانو سر نو دا جنگ با دی مال با نکو دا کم چی دی قافلی دا مال تا دا شریک مال دے دا طول قافلہ دا لوئی مال بکی پروت تے خسوک بولی اللہ سنور دا طول مال بلگو دا مسلمانوں پر خلاف. نو اللہ دا آیت نازل کو چی دوی مالون لگئی لیصدو عن سبیل اللہ چی خلق منکی دا اللہ دا لارے فسینفقونها ثم تکون علیہم حسرا نو زردی چی خرچ بکی دوی اغیل را بیا بشی پا دوی باندی افسوس ثم یغلبون بیا بکمزوری کریشی مالی ولگو فسیون فقون عمل بلگی نا اول تاوان خداو شو جی مال تلار ثم تکونو علیهم حسر دویم تاوان دا شو چی دا مالی دا افسوس او دا حسرتونو او دا ندامتونو وجه شو لکه دا مرک پا وقت کی پا قبر کی پا حشر کی پا حرز کی با دوی دا ندامتی چی منگ وری دا مالون دی دا پارا لگا وری دی چی خلق دا اللہ دی نمانکو ثم یغلبون اللہ اکبر مالی مولگو
داغي باوجود الله مؤمنان به زور وري نو ګری بیا دا کم غزوات او کوم مقابلې چې شوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات کېدو پورې مسلمانانو لاله څنګه فتح ور کړی بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد صحابه کرامو ته وګوره د تابعین ژوند ته وګوره او دا سلسله به دې سره روانه سره دې چې دوی مالونه لګولي دي سره دې چې دوی مالونه لګولي دي خو ثم یغلبون اللوی دوی به کمزوري کړی شي مؤمنان به پې غالب شي او دوی به مغلوب شي او صرف په دې خبرونه درې ده کنه والذین کفروا الی جهنم یحشرون او هغه کسان چې کافران دي جهنم ته به ورجمع کړی شي او دغه بیا د آخرت انجام دي نو څومره تبایي ده مال وملاړ عزت وملاړ د دنیا د ژوند هغه مزې ملاړې او آخرت هغه ذلت ته ګوره او عذاب ته ګوره د الله په لار کې چې څوک مال ولګي دنیا او آخرت هغه فایدې د هغه په برخه شي او د الله د لارې نه د بندولو دپاره چېرې مال ولګو نو دنیا دې هم تباه کړه او آخرت دې هم تباه کړو او په دې نه بندېږي د الله لارې چې سړی به مال ولګي بلکې په دې سره چې څومره د کفر او کافران کوشش کوي کنه چې دا دین دبه وکړي نو د دې داسې مثال دی لکه د سپنج چې څومره پرې زور کوي دومره خبر راځي اوچتېږي چې څومره د کافران کوشش کوي زموږ د دین د بدنامولو او د مسلمانانو د بدنامولو رب العالمین د دین له او د مسلمانانو له نورو ترقي ورکوي او مخې ته روان دي ښه دا هر څه د څه دپاره په دې کې حکمت څه دی واوره ليميز الله الخبيث من الطيب د دې دپاره چې جدا کړي الله پلیت لرا د پاک نه فرق بیا نه راتو په پاک او په پلیت کې که دا امتحانونه نه وي که دا ایمان او اسلام نه وي که دا سختي نه وي که دا جهادونه نه وي که دا فتنې نه وي که دا جنت او جهنم نه وي حساب کتاب نه وي الله ته ودرېده نه وي دا ټولې خبرې پکې داخلي دي که دا نه وي نو پاک او پلیت کې فرق نه راځي پاک نه مراد دلته مؤمن دی او مؤمن ته پاک په دې ویلی کېږي ځکه چې دی پاک کلمه وایي الم تر کیف ضرب الله مثلا کلمه طیبه کشجره طیبه اصلها ثابت وفرعها في السماء الله د کلمې توحید مثال بهنې کړی وي دا پاکه کلمه ده نو کم سړی چې د توحید دا کلمه وي او د دې په سوري کې ژوند تېروي دا سړی هم پاک دی پلیت هغه دی چې په شرک کې اخته دی او شرک ته پلیتي ویلی کېږي ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض نو مثال ده پلیت خبره پلیت خبره کم ہے اغا یو عام خبر هر خبر چی شریعت خلاف تا ده پلیت خبره او بنیاد اهم خبره پکی اغا خبره ده شرک ده د ټولو نه لوی پلیتي هغه کفر او شرک دی نو کوم انسان چې دغه خبرو کې اخته دی هغه سړی هم پلیت دی نو فرق بیا په دې سره راشي په دې امتحانونو سره په دې دنیوي ژوند سره لکه الله قرآن کې دا وایي په سورة المؤمنون کې فحسبتم انما خلقناكم عبثا لکه ستاسو دا ګمان دی چې ما تاسو هسې پیدا کړي سورة القيامة الله يحسب الإنسان وأن يترك سودا الإنسان ده قمان ده جزبه ده دقش عن بريدم ده الله ده شانسر ده نخي جلا دوم رغت الدنيا يبدا كده ده دوم رغت نظام روان ده أو ده ده پالتوي أخيره كنه نتيجة نروزي ده الله ده شانسر نخي الله ده سكار نكي جا قده پالتوي وقد ده حكمت نخي ده ده دنیا ده پیدایش او ده مخلوق ده پیدایش ده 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 پاره لیمیز الله الخبیث من الطیب چه اللہ بکی جدا کی پلیت پاکنا
ويجعل الخبيث بعضه على بعض او وجرزي بلتان باس باباس باندي فيركمه جميعا بجم بك يغوي بيوزي فيجعله في جهنم نوابي شيب جهنم كي أولئك هم الخاسرون ذلك سان خاس هم دوي تاوان والدي دا بليتان دا شي دا الله دين سر دشمني كولا دا مؤمنان سر دشمني كولا او دا كفر بسب كولا دا بطول الله رجمك او بيا بيا بيوزي جهنم تورغو زاك اولئك هم الخاسرون هم ذلك سان تاوان ولا يدين اخوة بل تاوان نشت لوي تاوان اغا دادي چي اسره اقبل آخرتو بي لو جهنم تلعرش او لوي اگت دادا چي اسره جنتو گتی اگر کرده پا دنیا کدر تاوانو نوكي تاوان دا تاوان نده چي تانا مال ولا گيره او دا اگر تاوان نده چي ستا بچه مرشو او خزم مرشوا او ملگره او دوست او تجارت تی ختم شو مال دن چا پت کو زوانی لار ختم شو دا تاوانو ندی خود آغا تاوان پا مقابله که اس تاوان نده چی اسلی تا دا مرگ پا وقت که دوی لیشی چی تا جهنمی او دیس رب دی انتظار که چی آغا تا تا بگو سکی دی تا لوی تاوان دی ادی پا مقابله که دا تاوانو دا دنیاوی دا اس ندی او گٹ دا گٹ نه دا گت کروڑ پتی لگ پتی شی او ستا دیر بچی او دیر خزی او روغ سید دا گٹ دا گٹ پا مقابله که اس ندی چی او سڑے مرکی گی ساتی وزی او ملائک وطوی ابشر بروح و ریحان و رب راض غیر غضبان زیر در در کو دا نعمتون و دا خوشالو او دا دیس رب چی اغتان رازی نه او تا تا خوشاله دی دا گٹا دا ذکر اللہ قرآن کی زی بزی ذالک الفوز العظیم الفوز المبین الفوز الكبیر دا گیتے دا خبر کردی دا عظیم گٹا ہوتا اللہ ویلی دا لویا گٹا ہوتا ویلی دا خکار گٹا ہوتا ویلی دا او خبر ننسبا اگا اُلٹے دا دی دنیا پرست اُلٹے کردی دا کامیاب آگا دی چی سو کی جیدہ دیروائی کامیاب شو ہے دا کامیابی وقتی طور دا ہر ستی پاتی کی دا بنگلی منگلی طوری پاتی دی کامیاب کسان پا آگا کامیابی چا اللہ تلوی کامیابی ہوئی نو دا کافران دا اللہ دا لاری نچرا خلق بندی اللہ وی دا طول تاوانیان دی رب العالمین سمر کریم رب دی او سمر رحیم و سمر رعوف دی و مہربان دی اکا گورا دا مشرکان لگیو او دا بدر پا میدان کی مقابلہ دا چا سرکوانا نا بنیادی مقابلہ دا چا سرکوانا نا دا اللہ سرکوانا مقابلہ دا اللہ سرکوانا اللہ قرآن کی ہوئی سورة الانعام کی پیغمبر تو پیغمبر دوی تا تا در اغجر نوی دوی زمان دلی دین سرکوانا لے گی یعنی دا دین چی نو دوی تا تا رشتی نا نوی تا چی پیغمبر شوی نوی تا سر دا چا دشمنی وا تا سر خودی چا دشمنی نوی خودی دین سرے نلگی دا اللہ دا ایتونو سرے نلگی لکہ یو سڑے پا دی مسلمانانو کی دا مثال والا یو سڑے دے بیدتی دے بیدین دے گنانگار دے پا غلط منحج دے بیسو کو دا سلام ملگر ام دیو خزو ام دیو خرور ام دیو نر سڑے ام دیو نر پختن ام دیو ہر سدے خوچی کل دے دا قرآن و حدیث بیان شروع کی او پاغیبان دی اللہ پوک کی نبیا ندے خملگر دے ندے خخاون دے نبیا دے خرور دے ندے پختن دے چرا پلار نکلا رونی سی ندیندار دے اس مسئلہ دے خلقو دے شخص سر دا
اسه سره تاسو دې کوي هي جواب را کوي صرف کس درس کې وي کس دوری گئی بس مسئله دې چا سره ده قرآن او حدیث سره شخص سره خو نه ځکه شخص خو مخکې ولي دغه ځیږي چا ورته څه نه جنگ د کافرانو چا سره دی د الله سره دی د الله د دین سره دی بیا د پیغمبر سره چې نه لګي او د دې مؤمنانو سره چې نه لګي دا هم د دې د لاسه چې هغوی د الله د دین تابعدار دي ځکه ورسره طبیعت نه لګي سره د دې چې هغوی جنگ نه راغلي وو د الله د دین سره د مؤمنانو سره د پیغمبر سره الله بیا هم هغوی له دعوت ورکوي د حق طرف ته او بیا ولم د بخانی طرف ته دعوت ورکوي داسې مهربان رب چې ځکه دا خبره یاده کړه کله چې موږ د الله د نومونو هغه درسونه کول پای کې ما په اول کې دا خبره تاسو ذکر کړې وه چې د الله د نومونو چې په تا باندې اثر وکړي دا ښه صفات د ته په ځان کې راوړي کوم چې د بندګانو سره لایق دي لکه بس صفات داسې دي چې هغه صرف الله پورې لایق دي کوم چې بندګانو سره لایق دي هغه په ځان کې راولي چې الله د نومونه په تا باندې اثر وکړي نو د هغه مهربانه رب بنده چې هغه به مهربانه وي یو سړی تا سره جګړه وکړي او د مال په جایداد په سر دا وړه خبره ده معاف کوئ بخانه ورته کوه یو سړی د کنځلې دې ته وکړي بس خبره ختمه شو او دا درته ووایم لکه که عاجلی او که عاجلی خود دا خلق با پا دی مجبوره کی گی چستا صفت بکی که بخلی نکی پا زرکی ویکی او تب او تا درونخ کاری دنیا که بم دونیش آخرت که بم دونیش چی کل زر دی نرم و مهربانه وی او سو سره لگیا دی دا اللہ سر مقابله که اللہ تر بخانی دعوت ورکی ویراج زبادی و بخب او ته هیڅ نه د منۍ د قطرې نه پیدا او د خاورو نه پیدا او ځان نه یې داسې بدماش جوړ کړی چې ته به وایې چې ته څوک یې پلاني ما ته ده وي هغه ده وي او د ده وي او د دیسې وي او هغه ده وي خلک مافي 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 نشته نو دا یاده کوي قاعده او قانون پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء تاسو پس مکه ولا باندې رحم کوي الله به تاسو کوي قانون دا شو چې ته پس مکه ولا باندې نه کې اسمان ولا به تاسو باندې نه کې زه یو نیم سړی ته ډیر حیران شوم لکه دوا کې چې لا سوچت کې دوا ته نه چلا شي یا الله حساب کتاب را سره آسان کې خست دعا هر مؤمن وغواړي یا الله به حساب می جنت ته بوز هر مؤمن وغواړي او چې کله دې یو سړي سره د 50 ریالو حساب راشي نو شرمنتي وباسي څنګه ولې او دا دوه ریاله کته او درې بره حلالي پیسې د څو پیسې شو او چې لږ حساب راسره آسان ته حساب آسان کړه الله د بندګانو سره الله احسانی تا سره تو آسان کوي حساب کړه ذكر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رحم الله عبدا اللہ باغا بندہ باندې رحموك کہ یو شی علیم دیر په نرمی سره او که خرسی هم دیر په نرمی سره څنګه لکه یو سړی دی مثال گاڑی خرسی وی دا گاڑی دی که دی دی که دی کس پس راگه وی دا پسو دی وی دا مثال که پلی زر یاله مالی بنه زر را نکی لگ مسئلی دا ضرورت زد پر حضر و حضر او یر دا دیس او دا دیسی که دی دا کاغذونو دا پیسی تور که دا پینزه سو سدور سو ریر زد سیشو زبه ورکم زد تا سره دا دیسی جوڑی دا گوره دا اللہ پا توفیق سر آسان دیگو انو گران کار دیگ تا سو دا خبری ہو ریگی دا یمان بوم دیسی شو و دا گوره دی مرحلی ترسی دا دا اللہ پا توفیق سر آسانی گی انو دی گران کار خواه چیو شی اخلی دا شی په سوې دا جی دا په سل لري اسې شو دا سل لري خشه دا خشه اسې شو راک
چوسی رزی دا سل لیل والا دا لس ریل آقا دکان کی نوکر یا سپایی کولو والا دا زمان طرف نستاش کچی تشیه دا لس ریل والا دا لس رو پو دا سلی دماغ پی پیتی کی دا جاپانی دا که امریکان دے دی شی پورا دا شل رو پو دی نو اس پی شل رو پو کی تال امریکان دے دی کم زین رو دی او جاپانی او بیا بے روڑا ما گورے او گورے خلاسی دے نشی او بیا بدا او بیا بدا او بیا مرا نرم خوی کو خیستا خلاق ساتا او شیع علی فق کل رو دا خشی دے او خشی اصلی دے اسے گرنٹیش دے اوشتی سو دے مورا والا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دے پا دے بند باندے رحمو کی اولی دے پا اللہ رحمو کی زکی چھ التا دے رحم دے لے نو دے ٹماٹر اوپا کیلو کی چی بدا یو نم لی گئی چی دے سڑی سر دی سیلو کی جرہ ہوتا حیران شی زیور از کیلی کوم چرگان والا بس ہو رہا لیم چرگ میرا ہوگا نال تو خود گوری وزن والا گوری گا نو اس آگا یو کس ورن نو تھے دی پینج رکی نیم بدنی پینج رکی دی یو را نیسو بل نیسو بل داغون سمی بڑی ویس دی لیکن میں روز بارت ہے سدہ دا نہیں تک جوڑ کلے ٹول شہدی و بل طرف وارا داوی دا دو کا باز دیو کلب نیم کیلو کم شو کلب کی دغل کم شو میں در شہد غرابی نہیں سوتا رہتا لگے کھے دا سن کمی اس کے تداوی چیدی چرگ پر خیٹ گئی کہ سیدی کا غیتی اوزو دا کم شو داو دا سب دا تا سقی سے شروع کرے تھا دن نورن نواتا وہ پینج رہے تھا سیدہ سڑے گوری زمان دا مطلب دا نہیں چیتا معلومات مکو معلوماتو کا بخیستہ تیرے کیسے سختی بکی مکو او زدن ہمیشہ دی سڑے مجھوڑو چی بخل کو بدگومان ہے دم خس صفت ندے پا مؤمن بندی با اصل دا دے چی مؤمن خسڑے دے اصل دا دے چی مؤمن خسڑے دے اللہ دا کسا ثابت شی دا بدگومانی دا پر اس دلائیلی بیا سیدہ نور مؤمن خسڑے دے تو بازار طور شی یہاں نن سبا مومنان ٹول دو کا باز دی شیخ چکاو صحیح خبر ہے غلط ہے اللہ بندگان دی مومنان دی اصل دا دی جدا خلق دی اللہ دا کتا تا پتی چی دی بازار کی یا دا پلانی یا پا دی پلانی سامن کی دو کا شتاٹا دا یہ صحیح تحقیق ہو کر نور دا سی سختی کول سختی کول نہیں پکار حضرت دلتے یو کسو آغا یو گاڑ اغسط اگاڑ اغسط نو گاڑ اغسط بلکل نو بے خرس کو چی خرسی کنو آغا کس پاگا نیٹکی لگ لیٹ شو گاڑی تی بیارا اس اسے پیسی میسی تو آغسطی چی سکی دی آغی تو آغسط بس گاڑی بیارا اس بے مسئلہ جو رکڑا ماتے ٹیلی پونو کو یلت کسان ناگری ہو جا خدا کتراش ان کی نس تو خبر اتروش ہو بس سولہو جوڑ جاڑے ہو خبر ختم شو گاڑے دوا پس ہو پبل شڑی خرس کو اگر سر ایسا خبر اکڑا اگر ابم چیتا اب تلیٹ شو جو دریو جو گاڑے داگر نمرا پس پا پینزے لے کب شپو کسانو گاڑا خرس کرے او دا ہر چانے بے پیسی اگستی جی سمر با استعمال شو او بے بے واپس نیچو اس تا دوم را لکے او سڑی لے ورز نورکے دو ورزی نورکے اب تن نورکے میاش نورکے او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی وردی حدیث اندیر مسلمان آئین ندی خبر چی او سڑے چال قرض ورکی دا آگا وقت پوری چی دے دا قرض را وپس کی دا در پار دا صدقی ثواب روان دی نو نرمی کہو دا اللہ دا بندگانو سر نتیجی کی بسوشی اللہ بتا سر نرمی کی خبرم ادا کولی چی اللہ اگر خفل اگر دشمن لا دعوت ورکی دا حق طرف تا چی اگر اگلی دا غصر دا جنگ دا پار دا اگر دا ملگر اسر جنگ سوی اللہ قل للذین کفرو او ای اگر کسانو تا چی کافران دی اور او ای چا تا ممنانو تا کافران دی سوی اللہ اِن يَنْتَهُوا يُغْفَرْ لَهُمْ مَا قَدْ سَلَفْ كَمَنَ شُدْوِي دَ كُفْرْنَا
نو ببخلی شی دوی تا گناهون چی تیر شوی دی دا اللہ اگر کسام توی چی دا پیغمبر سر جنگ دا اللہ اگر کسام توی چی مؤمنانی وجلی دی دا اللہ اگر کسام توی چی مؤمنانی دا مکی نشدلی دی اگوی یعنی قسمہ قسم تکلیفون و امتحانون با مؤمنان روستی اللہ دے پیغمبر توی دوی توائے کہ دوی غلیشی دے کفر و شرکنا و نور دا جنگون پریدن زب بولا دا تیرشوی طول گناون بولا اللہ وزو با کچھ دی توبہ و بحثی قرآن و حدیث تقاڑا کی سورة المائدہ کی اللہ سبحانہ وتعالی دا آغی خلق کو تذکرہ کردی دا چی سوک عیسیٰ علیہ السلام تا اللہ وی لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم كفر كرد خلق عيسى عليه السلام تلاوي أو إلهته لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة كفر كرد خلق تداوي ويالله دريو دريم دي نيو إله عيسى عليه السلام دي أو دريم دا غمور يا جبريل عليه السلام أو دريم ويالله دي دمر لوی کافران دا قیتون باخره کلاوی افلا یتوبون الى الله و یستغفرون اللہ دیولی توبن و باسی ولی بخانه نگواری جلا گناه و لطول و بخان بسی می ربان رب جی دا جی رب سی بنده چی رزان نجوڑے دا صفت بم پزان کرا ویلی چی خبر با خبر با بخی خا آگا کس چی حمزر رضی اللہ نے شہید کردہ اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے سمر تکلیف رسول سیرت کے منگ تو تفصیل بین کردے اور بیا کا سڑے مسلمان شو کو یہ ریدو دسے نا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو بسنگ مکھا مکھے گا خیر خلقو تو یہ آگے دیسے نا دے لار شو چی ور اگر نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو نور دے تیس سمنے وہ مخیلے میں دیر مراز ہے ویجی بیا ہوئی نہیں اگر ترہ ہوتا رہا چی اگر حالات ہوتا بیا رہا چی وی نور تیس ہمنے ہوگا بس مخیلہ مخیلہ مراز نو جی ترہ قاتل قاتل چی اسلام قبول کو راغے ہو یو قسم معذرت ما فی لیکن مرسا سنو تیزا خواہ دا فتح مکی بموقع باندی اللہ اکبر دا اس دا اگر مہربان رب آگا بندہ دے چھے با بندگانو کیلے دب شاہ مہربانہ نشتی فتح مکی با موقع بندے عام اعلان چھے سو کور تا ورنہ نہ ہوتو او پسان پسید کور دروازو بندکڑا دے با امان کی نپا تیسی سبحان اللہ چھے سو کور تا ورنہ نہ ہوتو دے با امان کی بخانہ دے عام طولت سوائے دے اسو کسان نے چی آگا تذکرہ شہید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دوی تا بکانے نیشتا او دالا پریدہ ابو سفیان آگا سڑے چی ہمیشہ دے اسلام در اولو پوری مقابل دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد لخکر مشہر دے رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی دے دکور تسو کورنے نہ ہو تو آگا پا آمان کسا نو دیسی سینہ ساتا پراخ سینہ پراخ زلہ پراخ زلہ اللہ دی منتنے سیب کی دیسے کوئی وَإِن يَعُودُوا فَقَدْ مَضَتْ سُنَّتُ الْأَوَّلِينَ او کوا پشیدوی جنگتا نو یقیناً تیر شوید طریقہ دا پوخانو او کہ نمانی دا دعوت او ایچی نمان خوبا جنگو نکو نبی دا پخانو طریقہ معلوم ہے سو طریقہ پخانو اچھے سنگ تباشی دیو ان تباکی سنگ زلت چی پاگا پخانو راگلے دے چرے پیغمبر سر دشمنی کولا اگ کشان زلت پا پدوی باندی رئیسی ام دا کشانو شو کمو چی او منلا او اسلامی بیا قبول کردے آگا عزت من شوی اکم چی پا کفر پاتی شوی اگ کفر کی زلیل شوی وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةً
او جنگ کوي د دوی سره تر دې چې پاتې نشي فتنه. فتنه مراد دلته شرک دی. الله مؤمنانو ته خطاب کوي چې کافرانو مشرکانو سره جنگ به کوي تر هغه وخته پورې چې شرک ختم شي. ويكون الدين كله لله او شي دين طول دالله. ايش معنى شي دين طول دالله؟ يعني خالص من دقي دالله وشي خا وزد ترجمه تواوري ده جنگ كوي ده كافران وزد تردي جي پاتي نسي الشرك ورزا تو بقرالي وردانگو با نبيام نور تفصيل شتي هاري خبري تفصيلي وزاحتي كم زينو كم آيتونا جدي سراغري جي الله ده جهاد أمر كي ياوي جي وزي جهاد وكيو ده آغا دي سمطلب ني جي هر زيكي و هر وقت و هر چا ورش اي ده پر بيزان لا احكامي او ده كيزان لا تفصيلي و خبل مقامي ده بيان. فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير كما بس كما نشوى الدين يقينا الله باغا ملونو چي دوي كي لدن كي دي كچرتا دوي منشو دي كفرنا او دلي جنگونونا نو الله بيا پا دوي بانده خبر ده و دسرونو نعم خبر ده دوي پا عمالو بانهم خبر ده. وإن تولوا او كواوري دل دوي اي دين نعم خوالو او وی نمانه لنه ده اللانه ده پیغمبر نغم بنکه وی فاعلمو ان الله مولاكم نو پوشی چی قینن اللہ دوستاسو ده نعم المولا و نعم النصیر سخ دوست ده او سخ مددگار ده کچرت ده کافران الله ويستاس هو نمي المهدارين شي بغم كيزان واتشو او داجي بس من كمزوري شو نانا نانا فاعلموا ان الله مولاكم الله استاس دوستي الله استاس مالقرد نعم المولى خدوستي ودلانا زياد مسوكي جاك تسروجي خدوستي جا الله دوستي وكي لتاسر انه بدسر سوك نشتي او چی ده چان سره ده اللہ دوستی نهی نو ده ده سره سوک دوست ده سم خیال ده جا اکثر ده جمله درسونو که ده ملگرو تا او مخیمون میلی تاسو باوری دلی چی یو سلی سره اللہی ده ده نسو رکتی سده رکتی او چی ده یو سلی نه اللہ رکی ایش شه وزره نشتی هي سوسر نيسي جالاتي وراكي نو فعلموا أن الله مولاكم دي سر زلمو تمنكي وحود جنج كلا آخري مرحلة كي نابو سفيان جي ورقى مسلمانان وبسي وقوي پنا غستي و ده وحود ده غركي نساوازي وتوكو او پیغمبر بید ابو بکر بید عمر او دی طول تا پوسیو او بید ویاد کئی زمان سرا حبول لے او تاسو سرا حبول نشتی یا لات تے من سرا لات بود تے من سرا تاسو سرا نشتی منات او دا یعنی زمان سرا مشاران دی زمان معبودان دی ستاو سرا سوب تے خا دی نور خبر جواب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو تیمور کرو قدیس کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جواب ورکی اگوی رسول اللہ سوت ہوئے ورطوئے چا اللہ مولانا ولا مولا لکو اللہ زمان ملگرے دو دوست وستاسو نم ملگرے اشتے ونم دوشتے نو الحمدللہ او پا دیبانی اسری دا ظلم اتمین شی او دا جون دیری مسئلے ہوتا آسانی شی چیز رکی دی چی اللہ منسرت پا تنی شی تاسو بچرت دا خد گمان بده بانی کوم خو نور اخوا پته نه لگی چی دا قرآن چی تاسو وای تاسو دا ایتونه که سوچ کوی و کنه و زکر دا خبر کم زکر جاگر سڑی نیشی کولی جی سوک بینا پویی
دا آیت پا سور بقره کی چلی دا انتہائی دا انسان زلو خوش آلی او چی کل سڑی دا آیت تلاوتو کی گنا دا زلو دوم را خوش آلی چی توپونو ہوئی چی الحمدللہ زمان دی سی رب تی لکہ اللہ سورة البقره کی سوئی دریم سی پارا کی اللہ ولی الذین آمنو اللہ دوست دا مؤمنانو دے دا آیت دا سر سم خوش آلی جا اللہ دوست دا مؤمنانو جا اور بے سڑے سوچو کی چیز زب آگا ٹولگی کیا ما چی اللہ دا گوی مل گرے جا سیدہ زب کمزور ہے ما اور سیدہ زب گنانگار ہے خود اگر ٹولگی کیا ما اور سیدہ چی خلق زمان مخ کی تری دی اور اسون از غرولی دی اور صرف دوڑا پاتی شوی دا خلق راتم نخ کہے خو بیام پاگوی پسی شاعت روانی ہما رو رو روانی ہما کل اولیگم کل پاسم کل پا خپارو کل پیاده کل پا سورلی کل سورلی ستڑی کل زستڑی خو روانی ہم پاگل آربان تی پا دیبنی انسان شکر رو باسی چا الحمدللہ اللہ دا دین را نصیب کرده او اغوی چیز دا مومنانو ملگره لکه دا طول دنیا ما پری سپروامی نیشتی دا خبر با دی پزلے کیے بیا که خپلوان دی پری دی که دوستان دی پری دی که یاران دی پری دی که بچی دی پری دی که مور پلار دی پری دی زرب دی پتی خوشحالی چی عرش والا ما سره دی او مؤمنان ما سره دی سور فاتحه که پا مخی منگو آیو پا هر رکات که اهدین الصراط المستقیم یا اللہ ما توخه نیغا نیغا لار دی نیغا لار بانی تک دی گران کار دی سن کار ننی یو خو سو وقت پوری دا جذباتیان زیرا جذباتیان نیغا دا بڑی ری سو وقت پوری سره لک دین دارش وزان نسم ابو تقوی جوڑ کی دا سو وقت پوری سانا خو نیغا لار بانی امین شکل دلی گران کار دی نو سره کلنا کل دی سوچ کسی چیز خو نیغا لار گوانا ما خو پا دی نیغا لار خو بزی عوازی شو یعنی کلی که برا سر خلق هم خادی نکی که دیشی سکرات وحبی ہوئی که دیشی ما تا خلق بیا بد مذهب ہوئی بیا مذهب براتا ہوئی گستاخ براتا ہوئی دا اولیاء گستاخ دا پیغمبر گستاخ دا پلانی ملک پیسی خوری دا پلانی ملک نایلی خلق برا سر غم خادی ختم کرو دیش شوی دی دیر او که دیشی دا کلی نمی خلقو باسی مور پلار مدی جیداد نمحروم کی دا هر سب کرات دیش او لند دا چی که دیش سوک دی ورز مر کی دام که دیش تسلی دا پارا اللہ سوئی صراط الذین انعمت علیہم لار دا خلقو چی تابی انعام کرے مطلب دلتا دا دے دیکھ دن دا خبر پر دا قرآن دا سوچ کتاب دے سوچ ار کدو کرے اللہ سڑے پینو پوئی جسوک سوچ کی او اللہ والا بصیرت ور کرے نو دیر ستی روی ستیش یا اللہ ما تو خیلہ رنیگا لار دا کسانو چی تابی انعام کرے فائدہ یاد اگا یا اللہ ما تو خیلار نیغا زلکی یر رالا چی بھئی نیغا لار خوب بزی یوازی اما نا اللہ وی یوازی نی دیر پی تیر شیوی جی دیر پی روان دی و دیر برازی تب یوازی نی انعمت علیہ چی تابی انعام کرے ولی اللہ صرف پتا باندی انعام کرے انعام چی اللہ بچا کرے طول نمکی پیغمبر آتی الصدقین الشہداء الصالحین در طول آگے دی چی و دوی بانی انعام شوئے متسی حواز خونے اللہ وی بلیل آرمان تی در طول تاثر مل گری چی او بیا در طول نگٹ خبر تاثر سوک مل گرے تاثر اللہ مل گرے در حجرت پلار ابو بکر صدیق پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تسوئے وی رسول اللہ کچالان دیو کتو خبوتن منگو بین اللہ سوئے وی دوتوئے اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان اللہ معنا میں یہ رہے گا اللہ زمان سر دے آگے سرے چی داگر پس سر بندی انعام یخو دے شیو کچاونی ہو رہے وستو من بولو دم رہی نام ورکو یو سو خلکو دشمار پی جندو غریبو مو یتیمو مو ترتیم مرشو علاقین موشڑ لیشو مدینہ کی اخفل کور زی سلانیش دی یو نوی زیتا ور روان دے دا نو خلکو سر بوسی گی دا سڑے وی وی میرے گا اللہ زمان سر دے
یقینی اللہ دا غصر ہو دیکھی شک نیشتی اللہ و سر ہو آغا سڑے چی دا غب پا سر باندی انعام یخو دے شیو کسو کی منگ دراولی نن یو ادنا مسلمان دا غب پا دفاع کی پا سر قربانے ذکر چی دا غصر سو کو اللہ و سر آغا یتیم آغا ترجی دی مر شو آغا قومی دشمن شو کور کلی دی پاتی شو جیداد حرس دی پاتی شو مال و سر نو آغا سڑے آغا شخصیت دیسی تذکیرے پاتی شو پا دنیا کی چی مؤمن خو پریدہ مؤمن خو چی خوزی یادی دشمنی مار وقت یادی وجد آگی سوا اللہ ورسو نمی ایریگا چی کرد سرا چکر دسر اللہ یو یریگا چکر دسر دین نو اللہ مرگرتیانو نبا خطول ایراد اس اللہ سبحانو تعالی دمال غنیمت تقسیم خی در صورت پلی اولا کی سوی مجھے توسط بیائی و بیا بوی مجھے خگو مان بدبانی کم ایسی نسوک ما توی تبت گمانی خگو مان بکوم در صورت ابتدار دین شیئ و یسألونک عن الانفال دوی تانا تپوس کی پا بارد غنیمتونو کی آغازی که اللہ سب دوما خبرو کرد چیز غنیمت خبر اللہ دا اللہ رسول تا واپست دا تقسیم ستاسو پا دا غنره چی سنگ با تقسیمی و دیزی که اللہ تفسیر ذکر کئی وَعَلَمُوا اَوْ پُوَشَيْ اَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْ یقیننا اگر چی حاصل کرد یقیناً اگر چی حاصل کئی تاسو دا مال غنیمت نسشے منگ دا خبر زکر کڑے ہو چی دا دی امت خاصیت تے چی اللہ ردوی دا پارا مال غنیمت حلال کڑے تیرشی امتون اس ربسی جلو وور برا گئے اوو بیسیزو دی امت لاللہ دا نعمت ورکڑے دے چی دوی مال غنیمت اغسطیشو فائدہ ریتی ہے وس اللہ و یاد کئی دا خبر آنگر سچی تاسو تا ملوشی دا مال غنیمت نا گور یوی مال غنیمت او یو تو لکی گی مال فی ما مخیم فرق ذکر کرے بغیر دا جنگ نی چی حاصل شا کسی شے مال فی جنگ بانی چی حاصل شی مال غنیمت دا مال فی خبر پا سورة الحشر کی دا دلتا مال غنیمت خبر چی پا جنگ ملاوش کدا تاسو تا ملاوشی فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسًا نُيَقِينَنَ اللَّهَ لَرَ پِنزَمَ بْرَخَ دَا غِيدَ پِنزَمَ بْرَخَ دَا مَالِ غَنِيمَتْ دَا بَاول سوکی دَا بَجُدَا کی یعنی سمر مالِ غَنِيمَتْ چی دے سمرم دَا بَطول تقسیم کی بسوئی سوکی پِنزوکی پِنزَمَ بَتِ جُدَا کی پینزم با جدائشی او دا باقی سلوری سی با پا مجایدینو بندی تقسیم شی او تقسیم بیادی سی خوشی ویده شریعت کی چی دا پیاده مجاید دا پار یوی سا او پا اس بندی سور دا پار دری سی یوی سا داغا او دو داغا دری سور لی و دی طریقی سرو بیا تقسیم شی خواه دا یوی سا چی کما پینزم جدا شوا دا با سن تقسیمی فأن للہ خموسا نو یقیناً اللہ لر پینزم برخ دا گئی دا وللرسول او رسول لر ولذی القربا او خفلوان دا رسول لر والیتاما والمساکین او یتیمانان او غریبانان لر وَبْنِ السَّبِيلَوْ مُسَافَرُوْ لَرَا دا پا دی طریقی سر با تقسیمی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخبالوان لکا بنو حشم بنو مطلب دا بکی داخل دی مسکینان یتیمانان مسافر چی اخبال زینی پردیزی کی اگوی بانی دا پینزم برخ و پا دی خلکو تقسیمی خاکو دیکیم دا لازم نرے چی پا طولو با یو شان تقسیمی گا لازم با پا دی طولو تقسیمی نا نا خو بیا چی مشر مسلحت تا با گوری
او چې چا زیات ضرورت یا کته زیات ملاوی یا چا لږ ضرورت ته به لږ ملاوی او لازم نه چې ټول برا جمع کیږي یتیمانان او مسکینان او مسافر او د پیغمبر خپلوان او دوی باندې تقسیمی نه چې څوک په هغوی به هغوی به تقسیم شي خو دلته معنی لري چې دا خلک حقدار دي پنځمې برخې حقدار هغه دا خلک دي إن كنتم آمنتم بالله كإيمان راولي تاسو پا الله باندي كپا الله ميمان راولي نو مالا غنيمت با سنگ تقسيمه بدي طريقه با تقسيمه وما أنزلنا على عبدنا او پا غمرست چرالي گلو من پا بندخ پل باندي يوم الفرقان فورزد في سلي يوم التقى الجمعان فاغور چمخا مقشوي دوڑلي اغمر سوا ملائك رغلي و بدر کی تب اغیم ایمانی گورا فائدا اللہ پیغمبر تو على عبدنا پیغمبر کا دیر و موچک شی خدا اللہ دا اللہ بندہ جی یوم الفرقان دا بدر ورزی تے ورز دا فیصلہ ہوئی ولی ورز دا فیصلی زکر چی فرق راوستو دا کفر و دا اسلام پا منسکے بلدہ چی اولنی جنگ دے غٹ پاکٹا ستا اولنی جنگ دے دا کفر و دا اسلام پا منسکے یوم التقل جمعان پاکا ورد چی مخامخ شوید وڈلی یعنی دا کافرانو او دا مسلمانانو ڈلی والله على كل شيء قدير او الله بهرش قادر دي وسلد ميدان ميدان بدر يو تصوير بياني چي گورا الله قدرت پا كراح كارا كي او مخي ما تاستويلو چي كچر تسڑه دي سي دي تاريخي مقاماتو تلادوم شي دي علم دي زيادتولو دا پارا نو پکار داره چي دي سر يقيني معلوماتي یا دي سملگره وصلي چي اغسر معلوماتي نو دے با پوشی پا دی تفصیل باندی پا دی واقعہ باندی خو اسی پا ویڈیوگانو کی کتا تصویر کی کتا یا اسی چکر لگول چی نبی تپوی و ندسر ملگری سو پوی دی نو بیا سڑے نیشی پوی دے پا دی واقعہ باندی اللہ وی اذ انتم بالعدوات الدنیا کلچی وی تاسو پا غارا نیش دی باندی دنیا نا مراد دا دنیا نا دا گره ذکر جسو برو با قرآن صحیح نہیں پوانو بلکہ دا باز خلق کو انو دا کوئی عربی دے نو قرآن دا دوی جب کی اور دا مطلب نہیں جو سڑے عربی دے با قرآن پوئی کی دا قرآن پو حد دا زن علم گواری مجلس گواری دا علماء سرناس تا گواری دانی چی جب عربی دے پا قرآن پوئی دنیا عرب بیشمار عرب پا قرآن بانی سر پوئی چی سیدی دے قرآن کیا سنی ہا لازم عربی جب دا دا سکھونا رہی چی بلکل با پسنی پوئا اسی یو سو ٹکی یو آیت جملہ دا خب لازم با پوئی کسی کتا جب آیا خنور دا سی تفسیری دے دے پا دے نا پوئی او لکہ دا ٹکی شو اید انتم بالعدوات دنیا نعام خلق و بلازم دا دقیق کئی بیا خصوصا عجم چی دنیا و دا دنیا اذ انتم بالعدوات الدنیا دنیا مانا کل چی تاسو بالعدو عدو غالی تاوی کل چی وی تاسو پا غال نجدی باندی الدنیا دنیا مانا نجدی او دی دنیا تا دنیا پا دیوی سمانا دی دنیا کسی دی نجدی نیجدی ختمی دون کی دا یو خدا وجہ شوا نا نا یو خدا کا شوا چی نیجدی ختمی دون کی دا دویم حسلولی نیجدی دی لکہ ستا مخیط دا لکہ اس تم پیسی گٹی پیسی سر دنیا دے کا آخرت دے دنیا اوزے ہوئی گٹ نو تا تا ملاو شوا نیجدی رہ تا ملاو شوا ختمونس کے اولی کے منزولی کی چی جنت تلار شی آخرت نعمتون ایتا ملاو شی دید پارا خطا تدیس نی ملاوی گی ایک دم آخرت اگا نعمتون ہاں دنیا کی رتا ملاوی دیشی جدا مسئلہ آخرت اگا تا تدیس سر نی ملاوی
چې تمړ شي بیا دې ځنه د برزخ جون شروع شو برزخ نعمتونه به تمیلاو شي د برزخ نعمت بیا الله ته مخامخ کېده حساب کتاب سوال جواب بیا جنت ته ننوځه نو دنیا نږدې ده موږ ته ځکه الله وي کله چې وي تاسو په غاړه نږدې باندې وهم بالعدوة القصوى أوغي بغال لرباندي والركب أسفل منكم أو قافلة سوداء لاندي واستاسنا يا لري واستاسنا ده على لن منظر الله بينك الله أكبر أو سر وشت مؤمنان وصحابة الكرام يعني دوي دا غوی دا دا قصه دا غوی دا دا واقعه دا غوی دا دا دی واقعه از مری غوی دی او رب العالمین دا غوی تکتو و دا غوی بده حال خبر و بده عرص او بیه با قرآن که بیان کن ما یه ورزه سی مطول کمزوری و گنانگاری و کن نکره سره دا قرآن وینو سوچه و تلارشی دی آیتونو که لگیا و منا سورت الانفال دا اذ انتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب واسفل او يسوب دي بس نور آيتون اسی ما سوچ کو چی صحابہ کرامو چی بدا قرآن ویو دی ایتون تر رسیدو لکا دا خبر چی اللہ منگتا ہوئی لکا اذ انتم بالعدوة الدنیا کل چی ہوئی تاسو پغارا نیجدی باندی اللہ منگتا ہوئی دا شکیانی ہے بکی بس بکی اسم شکیان دی اللہ منگتا ہوئی چا تا ہوئی صحابو تا ہوئی تا تا خوینا ہوئی تاوی آغزی کی نو چې هغه صحابي دا قرآن وایو هغه په دې واقعه کې و څومره اوچت شرف دی او څومره اوچت عزت دی چې یعنې الله ما یادې کړې چې تاسو هلته وایي دا یو لنډه نقشه ده اذ انتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب اسفل منكم کله چې وي تاسو په غاړه نږدې باندې دا غاړه د څه شي غاړه د وادي بدر دا بدر دام یو وادی دی خور دی کله چې تاسو د بدر په نږدې غاړه باندې وي نږدې څه مطلب دی مدینې ته نږدې غاړه باندې او هغوی وو په غاړه لرې باندې هغوی هم د بدر په غاړه دي خو لرې دي د مدینې نه ځکه چې هغوی هغه طرف ته ځي والرکب اسفل منکم قافله د ابو سفیان هغه بیا د هغوی نه شاته دا خوا دی ځکه چې هغوی مخکې تللي دي نو رسید چا تا سائن دی ابو جہل دری تا ابو سفیان دری تا ابو جہل دری تا اولی ابو سفیان اخواج اللہ اکبر او پیغمبر راو تا چا پس ابو سفیان رضی اللہ عنہ پس اللہ سوئی ایک دم مخیل ورگلی دکھا دوی یعنی مسلمانان راو تی دی ابو سفیان راتین گئی رضی اللہ عنہ لگر یاد ساتی چا ابو سفیان گر صحابی دی او د معاوی رضی الله عنه پلار دی او لوری په پیغمبر صلی الله علیه وسلم وادره خو دا خبرې ټولې د هغه وخت چې کله هغه اسلام نو قبول کړي سبحان الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام وتیری یو سو د جن په اراده نه دي ځکه اوسره اسلحې هم نه وي ډېرې هغه عام اسلحې چې خلکو په ټیم ځان سره ګرځولي هغه راغست سر پاسه درې سوه کسان راوت قافله ودرئ چې خبر شو یکدم مخامخ چې کومه ډله راغله هغه د جنګ لپاره راغله زر کسان دا خودرنی اسلحی سر مشری ابو جہل دی ایک دم مخی لورلو مخی سلو وزن رہ شوی جتا سورا شی منگ در جو اللہ سوی ولو تواعدتم لاختلفتم فی المیعاد او کواد کڑے وی تاسو نو خام خواب با اختلاف کڑے وی تاسو پا وقت مقرر کی کچر تدویر او بسر اللہ اس کو لیچی پلانی ورز بانی برا جمع شو پلانی اللہ او اختلاف ہم را گلے چی کم وقت بیو کم بنیو کی دیشی مشرکانو من لیم نوی سنگا کوئی جنگ تتیری حکیم باچائے اسے کوئی ولیکن لیقضی اللہ امرا کان مفعولا مگر اللہ تاسو بیوادی را جمع کری دا دی دا پارا چی پورکی اللہ غا کار چی مقرر شویو ذکر اللہ تاسو بے وعدی مخامخ کری اللہ او کار پورکو سکاری پورکو حق راہ کارکو
الله حق راخ كاركو بس دي وادي دو ډلې مخامخ شو خو بیا هم په دواړو ډلو کې فرق دی ګورې څه فرق دی نه نه دا فرق خو دی هغوی د جنګ په اراده راغلي دي ځکه چې ابو سفیان خبر ورکړی و او کسې مکې ته لېږلی و چې زه خبر شوی یم مسلمانان راوتي دي ځینې چې کومه د مسلمانانو قافله ده دا د جنګ دپاره نه یې راوتي ګورې خو ابو سفیان رضی الله عنه په قافلې پسې ورغلي دي سیرت واورئ سیرت ان شاء الله دا پسند لازم کی چې د بدر د غزا سیرت چې موږ کوم بیان کړی دی په یو څو درسونو کې درې دي که څلور درسونه دا د بدر دي دا به واورئ روزانه چې یو یو واورئ چې تاسو هغه واقعه باندې ښه پوره تفصیلي پوهېږئ دلته موږ هغه تفصیل نه شو ذکر کولی چې موږ بیا هغه سیرت بیانو واورې ډېره فایده پکې ده چې په څه طریقه هغوی راووتو دوی ورلو څوک پکې و څوک نه و څوک مشر و څوک کشر و دا ټول به تلته پته ولي الله وایي ما حق راښکاره کوو قالو دا حق الله ولې راښکاره کوي ليهلك من هلك عن بينه د دې دپاره چې مړ شي هغه څوک چې مړ شو پس د دلیل نه ويحيى من حي عن بينة او جوندي پاتش يا غسوك چي جوندي او پست دليلنا وان الله لسميع عليم او يقينا الله خام خاوري دن كي پو هدي الله وقتل چي دين غالبش او حق راخ كارش نو د دین بعد د اسلام د نه قبلولو دلیل د چا سره پاتې شو پاتې نه شو ځکه چې حق بالکل راښکاره شو مؤمنانو له الله بری ورکو اوس دلیل د چا سره د اسلام د نه راوړو هیڅ هم پاتې نه شو نو څوک چې په کفر باندې هلاک شي نو الله وایي په دلیل سره هلاک شو یعنې ښه ورته پته ولګېده چې زه په څه باندې یم په باطله باندې او په کفر باندې مري او څوک چې د اسلام د راوړو اراده لري نو هغه به په دې یقیني او دا به ښه پوخ یقیني چې زه چې دا کوم دین قبلوم دا کوم دین دی دا حق دین دی نو که څوک مري نو چې په دلیل سره مړ شي او هلاک کیږي تباه کیږي چې په دلیل سره تباه شي او که څوک ژوندی وي نو چې هم په دلیل سره ژوندی وي خبره ټوله د دلیل ده سبحان الله دا اوس وګوره دې بل آیت کې إذ يريكهم الله في منامك قليلا كالتي وخذ التات دويل را ألا بخوب ستاك لك اي پیغمبر كالتي الله دا مشركان تات وخو بخوب كي لك پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوب وليدو پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوب وليدو مدقا ورزو كي الله وتخوب كي وخو تي مشركان سدي لګ مؤمنان سب خوشاله شو پیغمبر صلی الله علیه و سلم خوب لیدل له کسان لګ مؤمنان خوشاله شو په تنه چې دا به ستاسو ذهن کې راځي کې نه راځي خو ته ذکر کوم که څوک دا اعتراض دلته وکړي چې د پیغمبر خوب خو وحی د پیغمبر خوب سي وحی نو څنګه که ته به خوب کې لګ خو کیږي او هغه دی ډیر دا خو حکمت ته د دې چې ولې الله غوی کم وکړو دا جدا جواب دی ستاسو ټولو ده تاسو زما په سوال ونه رسېدل نه بیا که حکمت بیانې دا خو حکمت د دې چې ولې الله خوب کې لږ وکړو دا جدا مسله ده خوب وحی ده خوب څه ده وحی ده یو سړی به ته اعتراض وکړي او وحی ده الله د طرفه وي مشرکان ډېر دي او لږ خو یې کېږي دا څنګه وحی شوه بارك الله فيك يو جواب الهي حقيقتك مؤمنان لقتي ده زرو بمقابلك سو سلباسة دريسو مرستي لسو كرالو نور سمرا زر بكي كد ورد شو زر نو زر و سلباسة دريسو ديار لسو شو نو وی لګی
یو جواب دی. دویم جواب دی دی چې اغوی لک دی په اعتبار د اغوی د طاقت او د جذبې او د زور، ځکه چې کم طاقت او جذبه او زور چې په مؤمنانو کې دی هغه په اغوی کې نشته، اغوی لک دی. او د عامو خلک دا خبره استعمالي لکه اوس یو څو کسان دي دوه درې کسانو د شلو پنځلسو سره مسله ده، خلکو ته مړوي تاسو بي زورور یي، هغه ستاسو مخ کیسې دي، حالانکه هغه ډېر دي، بیا هم خلک وایي هغه ستاسو مخ کیسې دي، څه مطلب شو لري؟ ضرور تاسو هغه ډېر هم دي خو کمزوري دي، نو معنی ده چې هغوی جذبه جوش طاقت هغه د مؤمنانو په شان نه دي، نو دا خوب حقیقي خوب دي. اعتراض که څوک کوي سه پالتو اعتراض وي، الله پیغمبر ته دوی لږ وښو، ولې ورته لږ وښو؟ اوس حکمتونو له راشي تاسو ټول حکمت بیانو. یو خبره پکې دا وه چې دا مؤمنان په څه کې شي؟ ډاډه شي، ځکه چې د هغوی سره سوچ و او د سوچ خبره دم چې یا رسول الله موږ اسلحه نه ده راوړې، د جنګ په اراده نه یو راوتي، تاسو موږ ته نه دي ویلي چې موږ جنګ لزو، ایک دم مقابله کول د زرو کسانو سره سره د اسلحې او دا چې را روان دي دا خلک دي چې په جنګونو کې پیدا شوي دي او په جنګونو کې مړه شوي دي، معمولي خلکو سره مقابله نه ده. نو د هغوی دا تپوس خو په ځای دی چې موږ ته خبر پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه خبر، خو الله وایي چې دوک یو ډلې سره به تاسو مخامخ کېږي، هغه بیا ورته الله وکړو چې هغه ډله همدا ده اسلحې وه. الله وتوي ولو أراكهم كثيرا لفشلتم أو كخود ليوي تاتا دوي دير خامخا كمزوري شوي بوي تاسو ولتنازعتم في الأمر أو خامخا اختلاف بكره تاسو ببارد جنكي دق اختلاف دا ما چیزی کرکو چاین دا سنگ دا خودیر دیا ومنگ لگیو اسلحة نیشتی. ولكن الله سلم مگر الله بچ کړی تاسو د اختلافنا انه عليم بذات الصدور یقینا الله پوه دی په خبرو چې په سینو کې دي. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا أو كلتي وخود للا تاسوتا دوي كلتي مخامخ شوي بستر غوستاسو كيلك ويقللكم في أعينهم أو نجيخ كارك ريتاسو بستر غودا غويكي وزدا بلا خبرة يوكو خوب دي بخوب كي الله بيغمبرت مشركان لغوه چې کله میدان کې مخامخ شو الله اذ التقيتم کله تاسو یو بل سره مخامخ شو الله مؤمنانو ته د مشرکان کم ښکاره کړ په میدان کې، نو دا خو واضح ده ولې ورته کم ښکاره کړ؟ چې ډېر ډاډه ارادې پسې نشي کمزوري نشي. ها ويقللكم في أعينهم أو دا مؤمنان أغوية الأخكارين شا أغوية ونتغتي أو بلدا جنگ بسخنا كي ولي بسخنا كي ها؟ يسو كسان دي دمرا سختي تبقى سزورة دغا مؤمنان دي يسو كسان دي ورزين سخ جنگ بنا كي يجو كسان لك جي دوی سره سخت جنگ ته څه ضرورت؟ نو دوه فایدې دي، یو خو تخت به نه ډاډه به راځي او پرېږدي چې دا مقابله وشي چې ډاډه راشي، او دویمه ده که میدان لرام شي نو جنگ به سخت نه کوي. دا هر څه ولې وکړو؟ الله ليقضي الله امرا كان مفعولا د دې دپاره چې پوره کړي الله هغه کار چې و مقرر شوی. الله د دین غالبه کو د مؤمنانو راښکاره کول دي دنیا چې او د دغه بدر د جنګ نه بعد چې د مؤمنانو بیا کوم خبر خور شو په دنیا کې الله اکبر د دنیا چې وېرېده بیا چېر قریشو له شکست ورکړي او څو سو کسان
وإلى الله ترجع الأمور أو خاس اللات ورقر زولكي طول كارنا أرسد آقا بلاس كي دي پا ديزي بان دي ورا درس ختم كو سلور سلو اختم نمبر آيت باني إن شاء الله روان درس كي بعد پینز سلو اختم نمبر آيت نشورو كو والله سبحانه وتعالى دي منگا پوكي با قرآن و با حدیث بان دي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.